په خیر نو دا اوس ما پوښتنه وکړه د میټا اے آی نه چې میں سنگل ہوں کیسے شادی کرلوں. زه ناواده کړی یم واده څنګه وکړم. نو بس د مخکې سره راته وایي چې congratulations on taking the first step towards finding a life partner. اوس دا خو مبارک شو چې قدم دې پورته کړی. The friendly AI I can offer some general advice on how to get married. زه صرف عامیانه غوندې مشوره درکولی شم، اصول درته ښودی شم. Identify your priorities. اول خو خپل ترجیحات تعین وکړه. Make a list of qualities. یعنې یو لیست د هغه باندې ځان ته ولیکه qualities you are looking for in a partner. ته په خپل ملګري کې کوم قسم qualities ستا ترجیح څه ده، نو هغه ولیکه. such as values، کوم اقدار، personality trait، شخصیت یې څنګه غواړي، life goal. د هغه باره کې مطلب ځان ته د ترجیحاتو یو لیست جوړ کړه، څه قسم ښځه کول غواړي. expand your social circle. بیا دویم نمبر دا کار وکړه چې attend social events. بس پروګرامونو ته join clubs، کلبونه join کړه، ګروپونه join کړه. line with your interest، چې ستا دلچسپۍ سره نږدې ګروپونه. and try online dating platforms. او دغه dating platform باندې اوسېږه، لکه آنلاین کوم ایپونه دي هم دغه هم کاروه. people د نوي خلکو سره ملاوي openly. صفا خبره کوه، د زړه خبره کوه، ښکاره خبره کوه. when you meet someone special، کله چې یو خاص کس ستا په نظر کې ستا د معیار سره سم تاته میلاو شي، نو be honest، په ایماندارۍ ورته خپله خبره وکړه. and open about your intentions، خپل ارادې، expectation، توقعات او feelings او جذبات، احساسات، خیالات ورسره شریکوه. get to know each other. بیا پکې وخت واخله چې یو بل ښه سم وپېژنئ. take time to understand each other's values. د یو بل په values باندې ځان پوه کړئ. beliefs، عقاید وپېژنئ، د یو بل نظریات، خیالات وپېژنئ. life goals، او د ژوند لپاره کوم مقصدونه چې دي په هغې باندې وپوهېږئ. before making commitment، د څه قسم وعدې نه مخکې دا جوګاړ خامخا وکړئ. seek support، یعنې مرسته هم وغواړئ. talk to friends، ملګرو سره په ګپ شپ لګوئ په دې موضوع. کور والا ته ووایه، یا کاونسلر، یا چېرته مشاور یا صلاحکار ته پر ګایډنس لپاره، صلاح لپاره، سرپرستۍ لپاره، مشورې لپاره. and support throughout the process. په دې ټول عمل کې د دغه یارانو، دوستانو، کور والا مرسته وغواړئ. خو ملګري پوسټ کړی و نن چې کور والا له اول پیسې مه ورکوه چې کوتن کې، هسې نه تا ته ووایي چې پیسې راکړه، کوتن نه درکوه، پیسې به ته ټولې په خوشحالۍ کې ورکړي، نو هغې به په جیب ټرن واخلي. نو دغې ته لږ خیال کوئ. remember finding the right partner takes time. زیات ساتي چې دغې وخت لګي. پیشنس، صبر به کوې، چوې به نه، and efforts، خواري به کوې. دې کې به ګرځې راګرځې، غوټې او ډالۍ مالۍ، تګ راتګ، دا پوره ډړل تپل به کوې. focus on building a strong connection based on mutual respect. کوشش وکړه چې داسې یو تعلق جوړ کړي چې هغه په باهمي احترام باندې مبني، ټرسټ، اعتماد باندې، او انډرسټینډینګ، یعنې افهام او تفهیم څه ته وایي. ګوډ لک. نو بس چار دې ښه وي ستا، او سفر دې په خیر. لایف پارټنر دپاره چې ته کوم سفر شروع کړی دی، نو دې کې منډه تړله. بس زموږ د اړخ نه زنده‌باد. ډنډه خبره ده. بس زه هم اوس په دې عمل کوشش کوم، او تاسو هم چې واده نه کوئ کوشش کوئ. وزگار هندو خپلې غوټې دي، غوټې دا غوټې ما په خاص وضاحت سره ویمه. وضاحت مې په یو ویډیو کې دې کړی دی. دا هغه لفظ نه دی کوم چې عامیانه طور خلک